ای زما خوږه وطن خامخا دې جوړوم دوا د پوره کوم. د روان کال تیر مرغومې میاشت کې د ریګونو تولیدي فابریکو څخه د تیر کال مرغومې میاشتې په پرتله نږدې 2 برابره زیاته برېښنا ترلاسه شوې ده. د افغانستان برېښنا شرکت تولید حوزې ریاست اړوند د ریګونو تولیدي فابریکو د روان 1403 لمریز کال تیرې مرغومې میاشت کې ټول ټال 95,914 میگا واټه برېښنا تولید کړي چې د تیر 1403 لمریز کال مرغومې میاشتې په پرتله نږدې 2 برابره زیاته برېښنا تولید شوې ده. تیرې مرغومې میاشت کې نغلو برېښنا تولید فابریکې کې 28,803 میگا واټه، سروبي برېښنا تولید فابریکې کې 15,921 میگا واټه او ماهیپر برېښنا تولید فابریکې کې هم 15,309 میگا واټه برېښنا تولید شوی چې د عمومي سیستم له لارې پیرودونکو ته شبکو کې ویشل شوې ده. د برېښنا تولید یادو درې واړو فابریکو کې د 1402 لمریز کال مرغومې میاشت کې ټول ټال 1,578 میگا واټه برېښنا تولید شوی و چې سکل د اوبو منظم مدیریت او پر وخت ورنه ګټې اخیستنې سربیره د یادو درې واړو برېښنا تولید فابریکو تجهیزاتو حفظ او مراقبت او د تجهیزاتو په وخت رغونه او د تخنیکی ستونزو حل چې د برېښنا ځای پیاوړو تخنیکی کارکونکو له لوري ترسره شوي د دې لامل شول چې د درې واړو فابریکو تولیدي برېښنا 2 برابره زیاته شي. د یادونې ده چې د افغانستان برېښنا شرکت رهبری هیواد کې د پیرودونکو اړتیا وړ برېښنا چمتو کولو هڅو لړ کې د کورنیو تولیدي فابریکو اوبو مدیریت کې بشپړ سمون راوستو او د ژمي موسم لپاره یې له زیرمه کړل شوي اوبو څخه وړ ګټه واخیسته چې د ورښتونو موسم کې به اوبه زیرمه کېدي او عمومي سیستم کې به له وارداتي برېښنا څخه ټولې اړتیاوې بشپړې دي. په دې مدیریت د افغانستان برېښنا شرکت وکړای شول چې د برېښنا اړتیا تر ټولو بیړني وخت چې د ژمي موسم دی له زیرمه کړل شوي اوبو څخه د برېښنا تولید برخو کې کار واخلي. د افغانستان برېښنا شرکت عمومي اجرایي ریاست رهبری پلاوی هم پر ټولو تولیدي فابریکو پر وخت څارنه کړې او د تجهیزاتو چمتو کولو په ګډون یې ګڼې اسانتیاوې په وخت ورته رامنځته کړې دي.